د افغانستان مظلوم او مجاهد ملت ته دا ډاډ ورکوو چې د شیرخان بندر لاره د تاجکستان سره په عمومي شکل خلاصه ده. دا د موټرانو تګ راتګ روان ده، تګ راتګ کوي او ټول مسلمانان دلته د ژوند کوي، لاره خلاصه ده او دلته د مجاهدینو د امارت حاکمیت ده. لله الحمد ټول ژوند د مسلمانانو عادي حالت ته راغلی ده او موټروانان دیو راځي، تګ راتګ کوي، لاره خلاصه ده. د موټرو په مخ، د تجارانو او شرکتو په مخ باندې هیڅ نوع مشکل نشته. ټول تجارانو او شرکتو ته دا ډاډ ورکوو تر څو خپل مالونه په ښه صحیح ډول باندې واړوي او راواړوي. السلام علیکم استاد جوړه، شکر دلا پزنه شیر تر والي ده خیره راجستان ده خیره. کوم مشکلات خو نست انشاء الله؟ انشاء الله و سلام خو ویل دي کوم مشکلات و نست نو توکل پر خدای. زال الله مو مرسه بخیر ورسه پرایت مینان ده انشاء الله.